حد توجه مولا صاحب غونډه چوي چې یا حق یا ازادي غواړو لتانه توجه تر پوزې در نه راغلو پاکستانه توجه یا حق یا ازادي غواړو لتانه توجه تر پوزې در نه راغلو پاکستانه توجه منکر چې لا افغان نو پلار نکد څوک دی راځه جواب راواچو گل خانه توجه سلامونه نه کیلې احترامات لرو بر پښتنو افغان ته خدای دی وکړي چې راته روز جوړ خوندور وي ملګرو اسې په دې اولنی شعر کې طنز وو خو په دې کې وکین چې مونږ غ خپل درد و غ اخیری حد چې کوم وي دی انسان هغه تم پکې یو قسم د ټچ ورکول دي تاسو ته پته ده ملګرو بختوره میاشته د روژې اختر بیخي رانږدې شو اول خو دا پیغام زما چې په اختر کې په خپل لر او بر افغان وطن کې ډېر کونډې یتیمانان بې وزله خواران لرو د دوی خاص خیال باید وساتل شي د شهیدانو اتلانو د بچیانو د هغو د اولادونو بیا ملګرو په دې ریاست کې دا پنځمه میاشته د زخمی علی وزیر چې د تورو پنجرو شاته دی د تورو تمبو شاته ناست دی دا کورنۍ ملګرو ډېره زیاته ځپل شوې ده لسګونو جنازې له کوره د کام د وطن د آبادۍ د سوکالۍ د امن په خاطر وتلي دي تیر کال یې د عارف وزیر په وینو لاسونه سره و د ټولې کورنۍ خولې له تورو وینو ډکې وې عارف یې په مرمو ورته غلبېل غلبېل کړ دا ځل اختر د دغه کورنۍ مشر سردار علی وزیر په جیل کې ناست دی پنځمه میاشت چې علی وزیر په جیل کې ناست دی دوی میاشتې کېږي چې دغه عدالت د علی وزیر فیصله محفوظه کړې ده خو اوروي نه یعنی څومره جبر څومره ظلم دا ریاست زمونږ سره کوي د هغې به وجود دمکیان هم در کوي دړکې چې مقصد ګزاره کوی کنې مونږ به دا وکوها وریاست ته په مرګ مونږ یاروي یعنی په مرګ د مرګ دم کې راکوي مونږ په یاروي وسړیا تا خو زمونږ د سترګو وړاندې زمونږ ترونه زمونږ پلرونه زمونږ ورونه په مرمو سوري سوري کړي دي زمونږ د خویندو میندو شالونه زمونږ و مخته په خاورو لګېدلې پریوتلې دي زمونږ کورونه زمونږ و مخته نړېدلې دي زمونږ مدرسې جماعتونه زمونږ تورسرې زمونږ د سترګو وړاندې په یبلو خپو تشلې دي له خپلو کورونو څخه مقصد تا خو ګام په ګام مونږ وژلې پل په پل دي وژلې نو په دې خو مونږ بېخي مه ویره وده شو تمه خو بېخي مره نه کوه چې ته وایه چې مقصد خامخا خو هغه او دغه یعنی بېخي دا توکو زمونږ نه ملره چې تا ته به مونږ ښه خاطره یا ښه خبره په زړه کې لرو اوس دا ګوره د علي وزیر پنځمه میاشته چې په جیل کې دی دوی میاشتې کېږي چې عدالت یې فیصله محفوظه کړې ده خو د علي وزیر فیصله نه اوروي هغه علي وزیر د کراچۍ په زندان کې ناست یعنی څومره جبر څومره ظلم پاتې نه شو چې تا زمونږ سره کړی نه داسې ظلم داسې جبر نشته په مغ دمځکه چې ریاسته تا زمونږ د پښتنو سره ونه کړ د هغې به وجود هم زمونږ نه د شو تمه لرې د هغې به وجود هم دا توقع لرې چې مونږ به په زړه کې ښې خاطرې در نه لرو یا به په زړه کې در سره کوم د مینې لفظ لرو بېخي سوچ هم مه کوه ځکه خو ما په دا شعر کې هم درته وویل چې تر پوزې در نه راغلو پاکستانه توجه یا حق یا ازادي غواړو له تانه توجه نو مونږ بېخي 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 هغه چې ورته وایي چې د بغاوت په اخري رکعت یم په مزمت مزمت ستړی شوم نو په لحاظ د خدای دا قرآنی فقط علي وزیر د قرآنی قرباني چې اول سړی وګوري دا به تر څو دا قرباني ورکوي تیر کال عارف وزیر په وینو کې لت پت توی خاور ته وسپاره سږ کال علي وزیر په جیل کې ناست دی پنځمه میاشت چې د تورو تمبو شاته دی نو دوی دا فامیل دا خاندان به تر څو دا قرباني ورکوي نو په لر او بر افغانانو پښتنو فرض او قرض ده چې د دې کورنۍ دپاره او بالخصوص د علي وزیر دپاره سخت غږ پورته کړي باید سخت غبرګون وښایي د علي وزیر دپاره په ورځ کې خامخا پوسټونه ټویټونه په فیسبوک کم از کم چې دا احساس خو مونږ ورکوو چې مونږ ته خپل اتل یاد دی چې ریاست هم دا پته لګېږي
نور خو زمونږ او تاسې فلحال هیڅ وس نشته، او په بر افغانستان پښتنو باندې دا غږ کوم، په ټولو افغانانو چې د خدای په خاطر د خپل وطن د خپل قام د خپل خاورې ساتنه وکړي، په میړانه په ننګ افغاني وکړي، خپل خاوره خپل اختیار ډېر خوږ شی دی. چې مطیع الله تراب صاحب ورته وایي چې په خپله خاوره خپل اختیار جنت دی، که دار وي دار، که نار وي نار، جنت دی. نو خپله خاوره خپل وطن دا ډېر زیات خوږ وي. موږ دا دوه درې اویا کاله د غلامۍ په زنځیرونو تړل شوي یو، دا اوس هم دومره جرأت کړی دی چې صرف د دې غلامۍ نه د بغاوت په لور مقدم اوچت کړی دی. نارې او سورې ویو، مزاحمت کوو چې موږ دغه غلامۍ منلو ته، د ناجایز غلامۍ ته، د جابر ظالم غلامۍ ته نور موږ په یو صورت هم تیار نه یو. هغه د علي وزیر ژوندی ثبوت ای، پنځمه میاشت د لکاو زرهاو خلکو منتخب امینې د پارلمان وکیل هغه د زندان د تورو تمبو شاته پنځمه میاشت چې ناست دی. داسې عارف وزیر خپل ککرې پرې ماته کړ، داسې ارمان لوڼۍ، داسې د خړ کمر، داسې واڼه، داسې پسې ځه. نو د علي وزیر دپاره ملګرو بختوره میاشته نور په دې خبره هم سړی خفه کېږي چې دعا کوی ورته کو دعا او خیری مونږ د څلوېښت کاله کوو، به هر حال هیڅ نتیجه یې ور نه کړه، خو بیا هم دعا غم کوی ورته علي وزیر ته، ځکه چې د بختورې میاشتې اخرنۍ ورځې شپې دي، او په لر او بر افغان وطن کې د سولې امن د یووالۍ خپلواکۍ دپاره صرف دعا نه عمل په کار دی. او زه زمونږ په افغانستان په پښتنو د بر پښتونخوا د بر افغانستان په پښتنو غږ کوم، دا مو وخت دی په خپل وطن په خپله خاوره په خپل قام ننګ وکړئ، راپاڅئ، ویښ شئ، سره یو شئ، یو بل ته د ورورۍ لاسونه ورکړئ، خپل وطن وژغورئ. کنې بیا به وخت تیروي او صرف هایا او افسوس ته به پاتې وو. نو نور به وخت نه نیسم، خدای مو خوشحال لره ملګرو چې هر چیرته وی لر او بر افغان وطن په دعاګانو کې در سره یاد ساتی، او د خپل گاوند چم گاوند کې خوارانو یتیمانانو او د شهیدانو په اولادونو ژور نظر وساتی. اختر دی دا غلاسنی وای خامه خا وکړی، او د علي وزیر د پاره په هر پلیټ فارم باندې غږ پورته کړی. د علي وزیر دا پنځمه میاشته چې ناروای د تورو تمبو شاته کې نه ولیدی دغه جابر او ظالم رئیس. خدای مو خوشاله روي که د وطن په ننګ شهید شوي، په تار د زلپو به کفن درته ګنډم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.